سلامونه تاسو ګوره هم پښتون او زه متنزیب یوسف زه د ټولنې اول وړاندې کوم د نن ورځې مهم خبرونه पुलिस के हवाले से पुलिस में जितनी भी मसाइल थे रिगार्डिंग जो स्ट्रेंथनिंग करनी थी CDD की या पुलिस की तो आई साहब यहाँ पे मौजूद हैं जब भी उन्होंने उसके लिए हमारी काबीना से या ज़ाती तौर पर मुझे कहा तो इंशाअल्लाह हमने हमेशा खैरमकदम किया और हमेशा प्रायोरिटी दी इस चीज़ को क्योंकि अमन व अमान हमारी प्रायोरिटी है ادارو ته درخواست کوم چې نیوټرل شي د صوبې به ټول ضرورتونه پوره کوو من کله هم د اقتدار سیاست نه کړي اپیکس کمیټې کې د ټولو په موجودګۍ کې فیصله شوي د خیبر پختونخوا وزیر اعلی علي امین ګنڈاپور مردان کې میډیا سره خبري وایي د ترهګرۍ باوجود د پولیس ځوانان غوره کار کوي دولت حق اغستو بغیر بادرنا نشي ختمولای زمنګ مطالبه جایز دي حکومت کچري سنجیدوي نو لسته ریلیف ورکول وي د جماعت اسلامي امیر حافظ نعیم الرحمن وینا وای د پاکستان ځوانان د مستقبل نه مایوس دي د جماعت اسلامي نائب امیر لیاقت بلوچ د کورونو چارو وفاقي وزیر محسن نقوی سره په ټلیفون رابطه کړې حکومت په سنجیدګۍ سره له جماعت اسلامي سره خبرې اترې غواړي د کورونو چارو وفاقي وزیر محسن نقوی وینا لاهور های کورټ د PTI بانی په 12 مقدمو کې د جسمانی ریماند د کلدم ګرځولو په اړه لیکلي فیصله جاری کړې د جسټس طارق سلیم شیخ او جسټس انوار الحق باندې مشتمل دوه کسیزه بنچ په 15 صفحو مشتمل فیصله جاری کړې د جسمانی ریماند ورکولو په وخت د قانون خلاف ورزي شوی د جسمانی ریماند په اړه د اعلی عدالتونو فیصله موجود دي किसी के मुंह से ये सुना है कि कैसे भूख को खत्म करेंगे कैसे महंगाई का बोझ उतारेंगे नहीं क्या सुना है आग लगा देंगे जला देंगे अंदर नहीं आने देंगे धरना देंगे ठोकरें मारे अरे किसको ठोकरें मारेंगे अपने बच्चों को ملک کې انتشار خورون کې چرته هم د ملک خیرخوا نشي کېدلې مسلې د خبرو اترو د لارې حل کیږي موږ غواړو چې ملک نه ترهګري ختم شي او دوی وایي چې اپریشن دې نه کیږي د پټرولیم وفاقي وزیر مصدق ملک وینا صدر مملکت آصف علي زرداری د قومي اسمبلی اجلاس په 13 جولای رابللې د قومي اسمبلی په غونډه کې بعد عدالتي فیصله په ضد قرارداد منظورول شي ایوان کې بعد پارلیمان په بالادسته او خود مختاري هم خبري کیږي वफा की तस्वीरों तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती है तेरा ही हक की शहीदों د پاکستان د اولنی نشانی حیدر کیپټن محمد سرور شهید د شهادت شپږ او یمه کلیزه نن منځل کیږي د وسلوالو ځواکونو ورته خراج عقیدت وړاندې کړي د جاینټ چیف اف سټاف کمیټي چیرمن د وسلوالو ځواکونو او سروسز چیف شهید ته عقیدت پیش کړي کلدم TTP کمانډر نور ولی مسعود او احمد حسین خلاف قانوني کارروایی شروع قانون نافذ کونکو ادارو د ټلیفون فورنزیک ټیسټ کړي ثابت شوی چې आवाज د نور ولی مسعود او احمد حسین دی تحقیقاتي ادارو وینا ټلیفون کال کې نور ولی مسعود او احمد حسین په هسپتالونو او سکولونو د حملو هدایت کړي د پټرول او ډیزل قیمتونو کې د کمی امکان مسلسل 2 ځله د اضافې نه پس اوس د پټرول او ډیزل قیمتونو کې د کمی امکان دی د پټرول قیمت کې 2 روپۍ او 90 پیسې ډیزل قیمت کې د 8 روپو او 50 پیسو کمی کېدای شي د
अमरीकी पर सेनेट की द पाकिस्तान और चीन पर ज़िद यौ बिल पेश बिल रिपब्लिकन सेनेटर पेश करे बिल की द पाकिस्तान इमदाद द्रवल तजवीज़ पाकिस्तान द भारत खिलाफ वसलवालू डलू इस्तेमाल करे न इमदाद दी उद्रवलेशी द बिल मतन द इसराइली फौज द जुल्म सिलसिले जारी पर खान यूनिस से यौ जलबिया ऑपरेशन सरा यौ लाख और अत्याजरा फलस्तीनियान बेकोर शवी गजा जंग के द फलस्तीनियानो शहीदानो शमेर द सलूर देर शरन सेवा शवे द गैर मुल्की मीडिया वही वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पर खान यूनिस की द इसराइली जवाकुनो द कार्रवाई सख्त गंदन कड़ी वायद मलगरी मिलतनों पर शमूल नड़ीवाल टोलन दे पले जिम्मेवारी पूरी कड़ी पर खान यूनिस के द इसराइली जुल्मुन वजह यौ निम लाख न ज़्यादा फलस्तीनियान बेकोर शवी द खान यूनिस द मुहासिरी अमला पर सीमा के द खुराकी मवाद और द ज्वंद नूर ज़रूरी सामानों रसवल बंद शवी او د موسمیاتو محکمې نن د ملک مختلفو ښارونو کې د تیزو بادونو سره د باران امکان څرګند کړي پنجاب کې بعد مونسون بارانونو 15 سلسله سبا شروع کیږي د بارانونو د غلړې بعد تر 11 جولای پورې جاری وي وفاقي سرخار اسلام آباد کې هم تیز هواګانو سره د باران امکان دی مهم خبرونه تاسو کتل تفصیلی خبرونه لبرازو د ولندې شان د مینه پس هم پښتون سره اوسئ اوست خبرونه تفصیل د بولټن آغاز کې اهم خبر شاملو د خیبر پختونخوا وزیر اعلی علي امین ګنډاپور ویلي دی چې ادارو ته پکار دی چې به طرف اوسي د صوبې ټول ضرورتونه به پوره کوي او پیسې بعد وفاقي حکومت څخه اخلو مردان کې میډیا سره خبرو کې علي امین ګنډاپور ویل چې زمنګ په حکومت کې ډېری منصوبې شروع شوې دي ولې دا فیصله شوې ده چې اول به ټولې منصوبې مکمل کړو علي امین ګنډاپور ویل د ترهګرۍ باوجود پولیس اهلکار غوره کار کوي او د شهیدانو پیکیج په اړه به هم اسمبلی کې مسلې وړاندې کوو 600 प्रोजेक्ट हैं जिसमें हर डिपार्टमेंट के अंदर मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स हैं कि हम उनको इंशाल्लाह मुकम्मल करेंगे इसी साल में उसके लिए मैं अपनी टीम का शुक्रगुजार हूँ कि वो इसमें ताउन कर रहे हैं एक विजन है इमरान खान का हमारी पार्टी का उसके मुताबिक इंशाल्लाह हमने काम करना है पुलिस के हवाले से पुलिस में जितनी भी मसाइल थे रिगार्डिंग जो स्ट्रेंथनिंग करनी थी CDD की या पुलिस की तो आई साहब जहाँ पे मौजूद हैं जब भी उन्होंने उसके लिए हमारी काबीना से या ज़ाती तौर पर मुझे कहा तो इंशाअल्लाह हमने हमेशा खैरमकदम किया और हमेशा प्रायोरिटी दी इस चीज़ को क्योंकि अमन व अमान हमारी प्रायोरिटी है तो इंशाअल्लाह मैं भी यहाँ पे ऐलान कर रहा हूँ कि उस हवाले से इंशाअल्लाह पैसों के हवाले से जहाँ से भी हो मुआशी हालात जैसे भी हों लेकिन इंशाअल्लाह इस चीज़ के लिए पैसों की कभी कमी नहीं आने देंगे आपकी जो भी इंशाल्लाह ज़रूरियात है इंशाल्लाह हम पूरी करेंगे शोधा के हवाले से कुछ पैकेजेस थे जो उनके बच्चों वाले थे इंशाल्लाह वो तमाम तर मामलात हो चुके हैं असम्बली में पेश होने वाले हैं और इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है तमाम हमारे जो शोधा हैं उनके बच्चों का जो हकूक़ है जो अभी तक उनको नहीं मिल पाए इंशाल्लाह वो भी देंगे और इसके अलावा मज़ीद भी देंगे जितने भी हमारे शोधा हैं चाहे वो पुलिस के हैं चाहे वो हमारे सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के हैं चाहे किसी महकमे से भी हैं हमारे पोलियो वर्कर्स हैं हमारे असातिज़ा हैं हमारे 1122 के हमारे हैं एक्साइज के हैं जो भी महकमा है उसमें किसी ने भी इन द लाइन ऑफ ड्यूटी कुर्बानी दी है तो उन सब के लिए जब मैंने प्लॉट्स का ऐलान किया तो मुझे बताया गया कि ऑलरेडी एक पैकेज होता है इनका जिसमें मिल जाते हैं प्लॉट तो मैंने कहा नहीं हमें दिल छोटा नहीं करना अगर एक मिल रहा है तो खैर है हम इनको फैमिलीज़ को मज़ीद भी प्लॉट देंगे और इंशाल्लाह बहुत जल्द वो प्लॉट भी इंशाल्लाह हवाले हो जाएंगे उनके फिर ये रिक्वेस्ट है कि लोग आपसे बड़ी उम्मीद करते हैं कि और आपको पता है जो हमारे इसमें कल्चर है कि प्यार से मांगो तो हम जान भी देने को तैयार हो जाते हैं और अगर जिद पे आ जाएं फिर ठीक चीज़ को भी हम मानने से इनकार कर देते हैं ये हमारा एक कल्चर भी है हमारा इस तरह का एक वो जो हमारी ब्लड सर्कुलेशन है उसके अंदर भी जो तेज़ी है वो ज़्यादा है तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा
कि अच्छा रवैया, अच्छा बर्ताव, चाहे थाने में हो, चाहे किसी चेक पोस्ट पे हो, वो आप खूब बरतें। اطلاعات وفاقي وزیر عطا الله تارل ویلي دي د خیبر پښتونخوا د وزیر اعلی علي امین د خبرو په خبرګون کې ویلي دي کوم کسانو چې طالبانو بیرته راوستي دي هغوی ته بعد عملیاتو اجازه ورنکړي په اسلام آباد کې د خبري غونډې پر مهال عطا الله تارل ویل چې د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی سرګندونې د تضاداتو مجموعه ده د اطلاعات وزیر ویل چې یو څو کسان د امنیت په اړه بې ضرورته خبرې کوي جماعت اسلامي په اړه وفاقي وزیر زیاته کړې ده چې جماعت اسلامي ته په لیاقت باغ کې د جلسې یا درنې اجازه ورکړل شوې ده دا غي اس او پی ټاکل شوې دي موږ د ملک د بقا لپاره مذاکراتو ته هم تیار یو د جماعت اسلامي نائب امیر لیاقت بلوچ د کورنو چارو وفاقي وزیر محسن نقوی سره په ټلیفون رابطه کړې ده د جماعت اسلامي بیان د ترمخه محسن نقوی له لیاقت بلوچ سره د غوښتنو په اړه خبرې کړې دي محسن نقوی وايي حکومت په سنجیدګۍ سره له جماعت اسلامي سره مذاکرات غواړي لیاقت بلوچ په دې موقع ویل چې د پېټرولیم مصنوعاتو په نرخونو کې شوي زیاتوالی دي بیرته واپس واغستل شي پخوانی وفاقي وزیر فواد چودھری ویلي دي چې جماعت اسلامي او جے واي تبع د کامیاب سیاست لپاره عمران خان سره اتحاد کول وي د سماجی رابطو په ویب سایټ ټوئیټر خپل پیغام کې فواد چودھری ویلي دي چې جماعت اسلامي ته د عوامي اتحاد په کامیابی مبارکي ورکوي د ویل چې د مهال پاکستان تحریک انصاف د دې ګوندونو تنظیم ته ضرورت لري چې د ولس قوت پړاګ شي ځکه چې تحریک انصاف د مهال د مقدمو او د جیلونو له خطر سره مخ دی پخوانی وفاقي وزیر زیاته کړې ده چې د دې ګوندونو اتحاد د ټولو په ګټه دی پس خبر شاملو د پېټرولیم وفاقي وزیر مصدق ملک ویلي دی چې په ملک انتشار خورونکي چرته هم د ملک خیرخوا نشي کېدی پریس کانفرنس ته خپل وینا کې وفاقي وزیر زیاته کړې ده چې موږ خپل مخالف ګوندونو ته وایو چې راځي کینو مسایل د خبرو اترو د لارې حل کیږي ولې دوی وایي چې موږ درنه ورکوو هغه زیاته کړې ده موږ غواړو چې ملک نه ترهګري ختم شي او دوی وایي چې اپریشن دی نه کیږي अब छोड़ दें उस बात को कि किस हुकूमत ने क्या किया आप सबको मालूम है अवाम को मालूम है कि किस किस ने क्या क्या किया लेकिन उसके नतीजे में एक महंगाई का बोझ तो लोगों पे पड़ा है ना तो इस महंगाई को तो ख़त्म करना है किसी ना किसी तरीके से इस महंगाई को ख़त्म करना है रोज़गार नंबर 1 महंगाई नंबर 2 वज़ीर आज़म चाहते हैं कि इस मुल्क में रोज़गार हो और वज़ीर आज़म चाहते हैं कि महंगाई का भूत और महंगाई का बोझ जो है वो लोगों की कमर से उतरे बस बाकी फिस्कल है करंट है एक्सटर्नल है इंटरनल है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं यहाँ के धरने हैं ये सब बातें सिर्फ इसलिए हैं अगर ये 3 चीज़ें जो मैंने आपके सामने पेश की हैं ये पूरी हो सकें बस जो ख्वारिज के हमले चल रहे हैं सवाल ये पैदा होता है कि आप चाहते क्या आप सब जानते हैं अवाम भी जानती है आज तक कोई आपने सोल्यूशन सुना है किसी के मुंह से ये सुना है कि कैसे भूख को ख़त्म करेंगे कैसे महंगाई का बोझ उतारेंगे नहीं क्या सुना है आग लगा देंगे जला देंगे अंदर नहीं आने देंगे धरना देंगे ठोकरें मारे अरे किसको ठोकरें मारेंगे अपने बच्चों को अपने बच्चों के मुस्तकबिल को किसको ठोकरें मारने का कह रहे हैं किसके खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं د پاکستان تحریک انصاف مشر بیرسټر ګوهر خان د مصدق ملک د مذاکراتو وړاندیز پر د عمل کې ویلي دي چې آیا مذاکرات دا ډول طرز څوک اختیاروي بیرسټر ګوهر خان وویل چې مسلم لیگ قانون باید په خپل طرز او رویې نظر واچوي یو خوا کارکنان او مشران نیول کیږي او بل لوري ته د مذاکراتو وړاندیزونه کیږي بیرسټر ګوهر خان وايي آیا سیاسي قوتونه یو بل ته داسې بلنه ورکوي
بلټن مخوړاندې موضوع خبر شامله لاهور های کورټ په 12 مقدمو کې د خان صاحب د جسمانی ریماند د ردولو لیکلي فیصله جاری کړې ده د لاهور های کورټ جسټس طارق سلیم شیخ او جسټس انوار الحق باندې مشتمل دوه کسیزه بینچ په 15 صفحو لیکلي فیصله جاری کړې ده لاهور های کورټ په خپل فیصله کې ویلي دی چې د جسمانی ریماند ورکولو په محل د قانون خلاف ورزي شوې ده د جسمانی ریماند په اړه د عدالتونو فیصلې موجود دي د جسمانی ریماند په محل جوډیشل مجسټریټ د تورونو بیا کتنه کوي د لاهور های کورټ ججانو په خپل فیصله کې لیکلي دي چې د عمران خان د درخواستونو په منلو سره د هغه جسمانی ریماند کلدم ګرځول کیږي د پاکستان تحریک انصاف لخوا په سوشل میډیا د ادارو په ضد د تنظیم شوی کمپاین د پلټنو لپاره یو تحقیقاتي ټیم جی آی ټي جوړ کړی شوی ده د سرچینو تر مخه وزیر اعظم شهباز شریف د 15 کسیزه تحقیقاتي کمیټې منځوري ورکړې ده سرچینې وایي چې د جی آی ټي مشربه آی جی اسلام آباد کوي او د اف آی ای سایبر کرائم ډایریکټر د ترهګرۍ ضد وینګ ډایریکټر ډي آی جی اسلام آباد او سی ټي ډي اسلام آباد به د جی آی ټي غړي وي جی آی ټي بعد ریاست په ضد د تنظیم شوی کمپاین پلټنې کوي یاد دی وی چې څو ورځې وړاندې قانون نافذ کوونکو ادارو د ثبوتونو په بنیاد د پاکستان تحریک انصاف په مرکزی دفتر اسلام آباد کې د ډیجیټل میډیا سیل په دفتر چاپه وهلی و د پولیسو د سرچینو تر مخه د پاکستان تحریک انصاف ډیجیټل میډیا سنټر نړیوالو غلطو اطلاعاتو مرکز ګرځیدلې او په ټول نړۍ کې د پاکستان ضد پروپاګاندا د قومي ضد ادارو په همکاري تر سره کیدي پاکستان تحریک انصاف د یو پارټي په توګه د چیف الیکشن کمشنر او غړو خلاف سپریم جوډیشل کونسل ته رجوع کړې ده د تحریک انصاف سیکریټري جنرال عمر ایوب د بیرسټر علي ظفر په ذریعہ شکایت درج کړی دی خپل شکایت کې پاکستان تحریک انصاف غوښتنه کړې ده چې د چیف الیکشن کمشنر او غړو خلاف د بدعملۍ تحقیقات وشي که تورونه ثابت شي نو د چیف الیکشن کمشنر او غړو د برطرفۍ سفارش دی وشي پاکستان تحریک انصاف په خپل شکایت کې د انتخاباتو نه وړاندې او وروستیو د پیښو یادونه کړې ده او ویلي دي چې الیکشن کمیشن د منصفانه او شفافو انتخاباتو په اړه خپل آئینی ذمہواری نه ده ترسره کړې د انتخاباتو کې د پی ټی آی پولینګ ایجنټان د پولینګ سټیشنونو نه بهر ویستل شوي وو سپریم جوډیشل کونسل ته د شکایت کې ویلې شوې دي چې الیکشن کمیشن د پاکستان تحریک انصاف په کوریج بندیز لګولو په محل هیڅ ګام نه دی پورته کړی د داوم ویل چې پی ټی آی ته د کمپاین کولو اجازه هم نه ورکړل شوې ریټرنینګ افسران په سیاسي بنیادونو مقرر کړل شوي وو شکایت کې ویل شوې دي چې الیکشن کمیشن د تحریک انصاف په ضد عدالتونو کې باقاعده پارټي ګرځېدلې ده بولټن کې نور خبرونه هم لرو خو وخت شو د لنډې شاندمې هم پښتو سره اوسئ بولټن کې یو واری بیا هرکلی اوس خبر شامله حکومت فیصله کړې ده چې پارلیمان کې د مخصوصو څوکو مسله پورته کړي د ذریعو مطابق صدر مملکت آصف علي زرداری د قومي اسمبلی اجلاس په 13 جولای رابللی دی د سرچینو تر مخه د قومي اسمبلی په غونډه کې بعد د عدالتي فیصلو په ضد قراردادونه منظور کړي شي او په ایوان کې بعد د پارلیمان په بالادسته او خود مختاري هم خبري کولای شي د قومي اسمبلی په غونډه کې د مهم قانون پاس کولو هم امکان دی یاد دی وی چې د پاکستان د چیف جسټس په مشرۍ کې د سپریم کورټ د 14 ججانو فل کورټ بینچ د سنی اتحاد کونسل په اپیل باندې د پاکستان تحریک انصاف په حق کې د ښځو او اقلیتونو لپاره د مخصوصو څوکو په اړه فیصله کړې وه سپریم کورټ د پیښور های کورټ فیصله او د الیکشن کمیشن حکم کلدم ګرځولو سره پاکستان تحریک انصاف ته د خاصو څوکو ورکولو حکم جاری کړی دی
د عوام پاکستان پارټي رهنما مفتاح اسماعیل ویلي دی چې د ډیسکوز نه مطالبه ده چې اوور بیلینګ ختم کړي. په کراچۍ کې د خبرو په مهال مفتاح اسماعیل ویل چې په هر ځای کې زیات بیلونه اخیستل کېږي. خلک د بیلونو له امله له ستونزو سره مخ دي. 12 غنټې بجلی نه وي ولې بیلونه خسیوا لیږل کېږي. مفتاح اسماعیل ویل چې اوور بیلینګ او د بجلی لوډ شیډینګ دې کم کړی شي. په کلیوالو سیمو کې لوډ شیډینګ ډېر دی خو د بجلی بیلونه هم نه کمیږي. पिछले साल जिस शख्स का 7,000 रुपये बिजली का बिल आता था 300 यूनिट वाले का, उसका अब 17,000 रुपये यूनिट आने लगा है। एक वजह यह है कि पाकिस्तान के अंदर जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है वो थोड़ी सी ज़्यादा है। बिजली के बिल के जो भी बिजली का चार्ज है उसके अंदर आपके बहुत सारे सरचार्ज हैं। आपका एक बिजली का बिल होता है, उसके बाद आपके बिजली के बिल के साथ साथ बहुत सारे टैक्सेस लगते हैं, और उस टैक्सेस लगने के बाद, उन सब चीज़ों लगने के बाद आपके ऊपर जो हुकूमत ने सर्कुलर डेट रखा है उसका जो इंटरेस्ट देते हैं हुकूमत, 3.5 रुपये 23 पैसे इस वक्त पर यूनिट आपको PHL के पैसे देने पड़ते हैं। एक सरचार्ज है, 1.5 रुपया एक और सरचार्ज है, क्वार्टरली एडजस्टमेंट चार्जेस देने पड़ते हैं, मंथली फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस देने पड़ते हैं, एनुअल रीबेसिंग देनी पड़ती है, और ऑफ पीक और ऑन पीक प्राइसेस देनी पड़ती हैं। और ये सब देने के बाद डोमेस्टिक बिल्स पे 24% हुकूमत पाकिस्तान टैक्स लगाता है। आप इनकम टैक्स और सेल्स टैक्स डोमेस्टिक सार्फिन से हटा दें, उससे आपको बहुत कम नुकसान होगा, 50 अरब रुपए का नुकसान होगा, और हर बिल जो है घरेलू सारिफ का अगले 4 महीने 24% होगा। हुकूमत को फिल फॉर ये करना चाहिए कि बिजली के ऊपर, डोमेस्टिक बिजली के ऊपर, डोमेस्टिक सारिफ के ऊपर, घरेलू सारिफ के ऊपर जो 24% टैक्स लगाया हुआ है आपने, जिसमें 18% टैक्स शामिल है सेल्स टैक्स का, और 7.5% एडवांस इनकम टैक्स है, उसको फिल फॉर हटा देना चाहिए, और कम से कम अगले 4 महीने के लिए हटा देना चाहिए, जिससे बिजली के बिलों में 24% की कमी आ जाएगी। ये सबसे पहला कदम उठाना चाहिए हुकूमत को। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी द क़ौमी असम्बली इजलास तलब कड़े दे। ऐवानी सदरवाई इजलास पर जुलाई पर 15 बजे शुरू की गई। दे बयान तर मखा सदर ममलिकत द असम्बली वंडा द आइन दे आर्टिकल ते हैदराबाद लीदा। इम्कान दे چې اسمبلی په مهمو معاملو بحث او قانون سازي وکړي. د الیکشن کمیشن لخوا 19 آزاد ارکان د پاکستان تحریک انصاف ممبران اعلانولو وروسته د قومي اسمبلی اولنې غونډه ده. امکان دی چې د پاتې مخصوصو سیټونو اعلان هم د اسمبلی اجلاس دوران کې وکړل شي. پاکستان تحریک انصاف د جمعې په ورځ مخصوص سیټونو لپاره د امیدوارانو لیست الیکشن کمیشن ته لیږلی و. وزیر اعظم شهباز شریف په خان یونس کې د اسرایلی ځواکونو د کارروایي سخت غندنه کړې ده او ویلي دي چې د ملګرو ملتونو په شمول نړیواله ټولنه د خپله ذمہواري پوره کړي. په یو بیان کې وزیر اعظم شهباز شریف ویلي دي چې په خان یونس کې د اسرایلی ظلمونو له وجې 1.5 لاک نه زیات فلسطینیان بېکوره شوي دي. هغه وویل د خان یونس د محاصرې له امله په سیمه کې د خوراکي موادو او د ژوند د نورو ضروري سامانونو رسول بند شوي دي. د سعودي عرب سفیر د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر او نائب وزیر اعظم اسحاق ډار سره اسلام آباد کې ملاقات کړی دی. د خارجه دفتر ویان د لمخې په ملاقات کې د پاکستان او سعودي عرب ترمنځ په اړیکو او تعلیم، تجارت او سرمایه‌کاري په شمول په بیلابیلو څانګو کې د مرستې په اړه خبرې شوې دي. ملاقات کې د تعلیم سیکرټري هم ګډون وکړو. سیکرټري اسلام آباد کې د جنکو د تعلیم په اړه د اسلامي هیوادونو د راتلونکي کانفرنس په اړه بریفینګ ورکړو. د خارجه دفتر بیان ویل چې په دې ملاقات کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د دواړه اړخیزه اړیکو د ښه کولو عزم څرګند کړی شوی دی. یو بل مهم خبر شامل او پاکستان د تحریک طالبان پاکستان مشر نور ولی محسود خلاف قانوني اقدامات اغستل شروع کړي دي. حکومتي ذرایع وایي چې د TTP امیر په حکومتي عمارتونو د حملو هدایت ورکړي دي. دوی وایي د TTP امیر د حاجی محمد حسین په نامه یو بل مشر سره ټلیفوني خبرو کې هدایت جاری کړي. TTP د دغه ټلیفوني خبرو په اړه بیانونه رد کړي وو او وایي چې مشر یې داسې څه هدایت نه دي ورکړي. خو حکومتي ذرایع وایي چې د TTP امیر افغانستان څخه فون کړی وو.
د زرعیو په وینا فورنزیک ټیسټ دا ثابته کړې ده چې اواز د مفتي نور ولی محسود او احمد حسین دی. د امریکې په سېنات کې پاکستان خلاف یو بل بل پیش شوی دی. سېنیټر مارکو په بل کې د پاکستان امنیتي امداد درولو غوښتنه کړې ده. د امریکایي سېنیټر دعوه کړې ده چې پاکستان د هندوستان خلاف پراکسي ګروپونو څخه کار اخلي. په بل کې ویل شوی دی چې پاکستان د بھارت خلاف وسلوالې ډلې استعمال کړي نو امداد دی بند کړی شي. په مجوزه قانون کې چین مخنیوي لپاره د بھارت او امریکای تعلقات په مضبوطولو هم ټینګار شوی دی. بلکې ویل شوی دی چې امریکا د بھارت هم د اسرائیل، جاپان، جنوبي کوریا او ناټو هیوادونو په شان اتحادی وګڼي. اوس خبر شامله حکومت خیبر پختونخوا تعلیمي ادارو د ځمکو د خرڅولو فیصله کړې ده. د سرکاري زرعیو تر مخه د مردان باچا خان ګریډ ایجوکیشنل کمپلیکس لپاره اغوستل شوې ځمکه به خرڅولی شي. د معلوماتو له مخې د تعلیمي کمپلیکس لپاره اغوستل شوي 200 کناله ځمکه به خرڅ شي. دغه 200 کناله ځمکې په خرڅولو سره به صوبایي حکومت ته 15 ارب روپۍ ترلاسه شي. د دستاویزاتو مطابق په ایجوکیشنل کمپلیکس کې باچا خان میډیکل کالج او عبدالولي خان زرعي انجینیرینګ یونیورسيټي جوړول وو. د پټرول او ډیزل په قیمتونو کې د کمی امکان څرګند شوی دی. حکومت روانه میاشت کې 2 واري د تیلو قیمتونو کې اضافه کړې ده. اوس د حکومتي زرعیو په حواله ویل شوی دی امکان دی چې د اگست اولنۍ نیټې څخه د تیلو قیمتونه کې کمی وشي. د روپۍ تر مخه د ریپورت تر مخه د پټرول په 1 لیټر کې 3 روپۍ او ډیزل په 1 لیټر کې شاوخوا 9 روپۍ کمی امکان دی. ریپورتونه وايي نړیوال مارکیټ کې د تیلو قیمتونه کم شوي دي. بلټن په اخره کې د موسم خبر شامل او د موسمیاتو محکمې نن د ملک مختلفو ښارونو کې د تیزو بادونو سره د باران امکان څرګند کړی دی. پنجاب کې بعد د مونسون بارانونه 15 سلسله سبا شروع کیږي. د بارانونو د غلړۍ بعد تر 11 جولای جاری وي. د هیواد په زیاتره سیمو کې موسم ګرم وي خو د دې دوران به آزاد کشمیر، شمالي پنجاب، پوټوهار سیمه او د خیبر پختونخوا په زیاتره سیمو کې د تیزو هواګانو سره د باران امکان دی. د موسمیاتو محکمې اسلام آباد کې د تیزو بادونو سره د باران امکان هم څرګند کړی دی. دا تر دې د ما مهم خبرونه د نورو خبرونو اپډیټس لپاره د هم پښتون سره اوسئ. د الله په امان.